بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر مونږه بل ټاپک کو سپیشل ریسپټرز. سپیشل ریسپټرز مطلب ریسپټرز ته ریسپټر تاسو ته مویر دی چې مطلب زموږ په جسم کې د یو سیل یا د سی ګروپ اف سیل یا د سی ارګن چې هغه زموږ په بار په انوایرنمنت کې څه چینج راشي او یا په جسم کې دنده څه چینج راشي، هغه چینج هغه تبدیلی معلومول، هغه د سټ نه رانیول او برین ته مطلب سنټرل نروس سیستم ته ورکول، دغه کس ته مونږه دا ریسپټر وایي. مطلب د یو پولیس والا دی او مجرم ونیسي او تاڼې ته یې وبوځي. دا مجرم زموږ سره مطلب یو سټیمولس دی او دا ریسپټر زموږ سره پولیس والا شو او دغه تاڼه زموږ سره سی ان اس شو. کلیر ریسپټر یو داسې سیل کېدی شي یا د یو نرو انډینګ هم کېدی شي او یا یو کمپلیټ ارګن کېدی شي، لکه دا سترګې یا غوږ زموږ کمپلیټ ارګن دی. نو دغه به زموږ یو سټیمولس یو چینج به ډیټیکټ کوي او وړي به سی ان اس ته به ورکوي. نو دغه شي ته مونږه دغه وایو د ریسپټر. ګوره ما تاسو ته د کیمیو ریسپټر په باره کې خبره کړو. کیمیو ریسپټر هغه ریسپټر ته وایي چې دا مختلف کیمیکل مطلب ډیټیکټ کوي. نو کیمیو ریسپټر زموږ سره په جسم کې بیا دوه دي، یوه ژبه ده یوه پوزه ده. مطلب دا کوم خوراک چې موږ خورو د دې خوراک خو څه ذایقه یي که نه، څه مختلف ذایقه به وي، هغه ذایقه به موږ له ژبه معلوموي. نن به موږ خبره کوو د ټیسټ په باره کې. ټیسټ خوراکونه دي یا څه شی چې ته مطلب خولې ته دننه کېږي د دې به خاص ذایقه وي، خاص ټیسټ به وي. دغه ذایقه به موږ له څوک معلوموي؟ موږ له به ژبه معلوموي، ټنګ. ټیک ده. نو نیټ ټاپک زموږ په ټنګ باندې دی چې دا ټنګ څه شی دی. ټیک ده. نو دا زموږ سره ټنګ دی. نو دې ټنګ زموږ سره یو کار دا دی چې دا ډایجیشن کې مدد کوي. په ډایجیشن کې کله چې موږ په غاښونو باندې خوراک میده کوو را میده کوو، دا ژبې ورته داسې اړی راړی. یو دغه کار دی. دویم کار دا زموږ په خبرو کولو کې مدد ورکوي ژبه. او دریم خصوصي کار چې کوم نن موږ خبره کوو هغه ټیسټ ذایقه ده، موږ له ذایقه معلوموي. په هر حال اوس ته ګورئ لکه دا زموږ سره دا زما ژبه جوړه کړله، خو زه بیا جوړوم لکه دا زما یو ژبه ده. نو د دې ژبې باندې پوهېدو لپاره دلته به زما ستاسو یو ټکي پېژنې، پیپیلای. دې ته موږ پیپیلای ویلی شو. پیپیلا ورته بعضې خلک وایي. نو پیپیلا څه ته وایي؟ لکه فرض که تاسو شیشه راواخلئ د خپلې ژبې ته وګورئ، دا به داسې لوړه ژوره شان نیسئ، داسې لوړه ژوره وایي داسې. کلیر. نو دغې لوړوالي جوړوالي ته موږ پیپیلای وایو. په دې خبره پوه شوئ؟ نو په دې پیپیلای کې بیا زموږ سره دوه علاقې دي، یو دا لوړ ځای دی او یو دا ژور ځای دی. دې لوړ ځای ته موږ وایو ریجز او د ژور ځای ته موږ ویلي وایو، ویلي. په هر حال دغه شان زموږ سره په دې ژبه کې لوړ ژور شان ځایونه دي، د بره سایډ نه، لاندې نه بلکې سایډونو نه او د بره سایډ نه. نو دغې ته موږ پیپیلای وایو. پیپیلای بیا زموږ سره 4 قسمه دي، په 4 قسمه پیپیلای دي. یو ته موږ فیلیفارم پیپیلای وایو، بل ته فنجای فارم پیپیلای وایو او بل ته فولیټ پیپیلای وایو او د څلورم اخري نمبر سرکمولیټ پیپیلای. اوس د فیلیفارم پیپیلای زموږ سره په جسم کې په ژبه کې په کوم ځای کې دا دغه نه دی، دا د ژبې د پاسه دا سطحه ټوله پلنه د برې نه دا لکه زه به تاسو دا شو دا ژبه زموږ سره دا فیلیفارم دی، دا ټول زموږ سره په دې طور کده چې ما جوړ دلته زموږ سره دغه پیپیلای دا فیلیفارم پیپیلای دلته په ژبې په دې ټاپ باندې، او فنجای فارم پیپیلای زموږ سره چېرته په دې ټپ باندې، دا سر نه دی د ژبې دا دلته زموږ سره کومه پیپیلای فنجای فارم پیپیلای. او بیا چې زموږ سره دا فولیټ پیپیلای، پیپیلای به ستاسو په دې سایډ باندې دې سایډونو باندې دا زموږ سره فولیټ پیپیلای شو داسې دا پیپیلیټ، دا زموږ سره فنجای فارم پیپیلای. او په دې شاته سایډ باندې زموږ سره چې کومه پیپیلای دا زموږ سره سرکمولیټ پیپیلای ده. سرکمولیټ پیپیلای زموږ سره په دې ژبې په شا باندې ده، فولیټ زموږ سره په سایډونو باندې ده او فنجای زموږ سره د ژبې په سر باندې ده او فیلیفارم پیپیلای زموږ سره په دې ژبې په دې پلن بره دا پرچ چې کومه دی په دې باندې ده. نو دلته اوس یوه خبره اوس یاد وساتئ چې زموږ سره دا 4 قسم پیپیلای دي. نو دا 3 واړه زموږ سره دیو ذایقه معلومولی شي، خو دې دا ذایقه نشي معلومولی. دا په دې ژبه د پاسه دا کم پیپیلای دا ذایقه نشي معلومولی. خو نو چې دا ذایقه نشي معلومولی نو بیا د دې کار څه دی؟ د دې زموږ سره 3-4 کارونه دي. ټمپریچر، کله چې خوراک ته دنده کې ګرم ده که یخ دی، هغه تاله څوک معلوموي؟ د فیلیفارم پیپیلای بدل معلوموي. د دې نه علاوه ټچ، د دې د ژبې څخه چې څه ټچ شي او دغه ټچ احساس تاله څوک درکوي؟ دماغ ته څوک رسوي؟
دا فیلیفارم پیپلای او بل زموږ سره ټیکسچر مطلب دا دی چې تا ژبې ته ټاپي ورته ولې تا ته پته لګي ټاپي ده که تا ورته یو پوسټ شي ورته ولې نو مطلب دغه پوسټوالی او کلکوالی د دې خوراک یې د دې ژبې د څه ورسولی دغه ذمهواري د چا ده دا د دې پیپلای د دې فیلیفارم پیپلای ذمهواري ده. بیا د ټیسټ خبره کوو د ټیسټونو چې زموږ سره ذایقې په څو قسمو باندې دي. زموږ سره ذایقې تقریبا 4 قسمه باندې دي. بیټر تریخ د مرچکي والا تریخ، سالټي نمکین، سور تریو نیمبو چې کومه تریوي سور او بل دی سویټ. نو ګوره اوس به ګورو چې دا په کوم ځای کې نه محسوسېږي په ژبه کې. نو دا بیټر نه دی بیټر به ستاسو دلته په دې شاته په دې سرکمولیټ پیپلای باندې معلومېږي. دلته به تاسو کې زه ولیکم بیټر د مرچکي شان تریخ والا ذایقه به تا د جیبه په شا په سرکمولیټ پیپلای باندې معلومېږي. بیا سالټي او سور تریو او د مالګې والا تریو او دا بل تریو نیمبو والا تریو. نو دا به ستاسو میلاویږي په دې معلومېږي په دې دغه باندې په دې فولیټ پیپلای باندې. فولیټ پیپلای زموږ سره په دې سایډ باندې نه کوم په دې سایډ دا. او بیا سویټ به ستاسو دلته کې په دې ټپ باندې معلومېږي خوږ. دا ما د ژبې په باره کې خبرې وکړې بیا ورته وګورې لکه زموږ سره ژبه ده د ژبې 3-4 کارونه دي. ډایجېشن کې کار ورکوي، په خبرو کې کار ورکوي او په ټیسټ معلومولو کې کار ورکوي. زموږ د نننۍ ټاپک د ټیسټ په باره کې دی. په ژبه باندې صحیح پوهېدو لپاره تاسو پیپلای ټکي پېژنئ. پیپلای دې ته وایي دا ژبه زموږ لوړه جوهره ده. دغې لوړه جوهر ته موږ پیپلای وایو. فیلیفارم پیپلای، فنجای فارم پیپلای، فولیټ پیپلای او سرکمولیټ پیپلای. فیلیفارم پیپلای زموږ سب ژبه په دې باره چې دا څومره پلنه ژبه ده پلنه لکه دې خو وګورئ دا زموږ ژبه دا باره چې کومه دا ټول علاقه ده نه دې باندې فیلیفارم پیپلای دي. او زموږ ته بیا فنجای فارم پیپلای په کوم ځای کې ده دا ژبه د ژبې د مخې سر دی ټپ په دې باندې ده. او فولیټ پیپلای زموږ سره د ژبې د سر دی د برف دی او د لاندې دی. نو په دې سایډ او په دې سایډ زموږ سره فولیټ پیپلای دي. او سرکمولیټ پیپلای زموږ سره د ژبې په دې بیک سایډ باندې. بیا موږ د ذایقو خبره وکړه. ذایقې دغه 4 ذایقې دي. نو بیټر ذایقه نه ترخه د مرچکي والا هغه به ستاسو د ژبې په دې بیک سایډ باندې په سرکمولیټ پیپلای باندې معلومېږي. مالګې والا تریو او نیمبو والا تریو هغه به په دې فولیټ پیپلای معلومېږي په دې او په دې سایډونو باندې. او بل خوږ څیز به تا سره په فنجای فارم پیپلای باندې معلومېږي. موږ خو په پیپلای باندې پوه شو چې پیپلای څه بلا ده. دا پیپلای تقریبا په دې ژبه کې تقریبا 1000 دي. 1000 پیپلای زموږ سره د انسان په ژبه کې کېدای شي. او بیا زموږ سره ټیسټ بډز څومره دي. ټیسټ بډز څه شی دی؟ اوس ټیسټ بډز باندې ځان پوهېږي. ټیسټ بډ لکه فرض کا دا پیپلای ما راواخیست دا پیپلای دا زما څه پیپلای دی ټیک شه. نو په دې پیپلای کې زموږ صحیح ټیسټ بډز دا پکې زموږ سره شو ټیسټ بډز دي. او په ټیسټ بډز کې بیا څه دي زموږ سره ټیسټ سیل دي. لکه دا یو پیپلای ده په دې پیپلای کې دا زموږ سره ټیسټ بډز دي. او په دې ټیسټ بډز کې بیا زموږ سره دنده ټیسټ سیلز دي. ټیسټ زه دې دا یو بډ لږ بار تر وباسم لکه فرض کړه دا زموږ سره یو ټیسټ بډ دی. نو په دې کې دا زموږ سره مختلف خولۍ دي. نو زه تاسو ته اوس په ډیټیل باندې د یو ټیسټ بډ صحیح تصویر وباسم سټرکچر چې په هغې تاسو پوه شئ. بهرحال اوس پکې دا خبره کوو چې زموږ سره په دې ټوله ژبه کې ټیسټ بډز د 2000 نه والا د 5000 پورې ټیسټ بډز کېدای شي. بیا په یو ټیسټ بډ کې ستاسو 50 نه والا د 100 پورې ټیسټ سیل کېدای شي. لکه دا ما سره یو ټیسټ بډ دی په دې یو ټیسټ بډ کې ما سره 100 ټیسټ سیل کېدای شي. د 50 نه د 100 پورې پکې ټیسټ سیلز کېدای شي. دا خبره ختم. اوس موږ د یو ټیسټ بډ دا زموږ سره پیپلای ده. په پیپلای کې ټیسټ بډز دي. یو ټیسټ بډ په ډیټیل ووایو نو چې یو ټیسټ بډ موږ په ډیټیل ووایو مطلب ټوله ژبه موږ په هغې باندې پوه شو. لکه سپوز دا زما سره یو پیپلای ده که هره یوه ده او په دې پیپلای کې دا زموږ سره دي ټیسټ بډز. دیز آر ټیسټ بډز. نو دې ټیسټ بډ نه زه اوس یو ټیسټ بډ ځان بار تر وباسم ځان یې غټوم زوم کوم چې موږ پکې دا خولي مولي په اسانه وینو. نو ګورئ ورته لکه فرض کړه دا زما سره یو ټیسټ بډ زه ځان جوړوم. دا زما سره یو ټیسټ بډ دی. نو په دې ټیسټ بډ کې بیا زموږ سره دندې وي ټیسټ سیلز. ما تاسو ویل ټیسټ سیلز وایي دا یو ټیسټ سیل دی زه دا بل ټیسټ سیل دې کې دا خپل نیوکلیس دي. نو د دې ټیسټ سیل سره دلته کې یو 2 قسمه خولۍ نورې هغه خولۍ زه شو کوم. یوه خولۍ پکې دا داسې دا او بله ده.
نو دې خولې ته موږ وایو بیسل سیلز. ګوره د بیسل سیل کار ته اوس نه یم، لکه دلته چې کومه دا خولې زموږ خرابېږي، دا ټیسټ سیلز چې کوم خراب شي نو د دې په ځای به بیا نوې خولې جوړېږي که نه، نو دا به نیو سیل تاله جوړوي. څوک دا بیسل سیل بدله نوې خولې جوړوي، ټیسټ سیل بدله جوړوي. او دې نه پکې علاوه دلته کې نورې خولې زموږ سره دا یو خاص قسمه خولې پکې نورې چې هغې ته موږ سپورټینګ سیلز وایو. او د سپورټینګ سیل څه کار دی چې دا کومه خولې دي نه دا ټیسټ سیلز چې کومه دي دوی له دې نیوټریشن کوي، خوراک ولا راوړي، خوراک په دې باندې کوي. ښه بهرحال دا زما سره شو ټیسټ برډ دی دا زما سره، او په دې کې دا زما سره څوک دی دس از ټیسټ سیل، دا زما سره ټیسټ سیل دی. بهرحال دا ما وپېژاندو دا ټوټل موږ سره ټیسټ برډ دی. په دې ټیسټ برډ کې زموږ سره بیا 3 قسمه خولې دي، ټیسټ سیل دا بیسل سیلز د بلو کلر باندې او سپورټینګ سیل دا په دې ریډ کلر باندې. اوس د دې ټیسټ سیل راشه، په دې ټیسټ سیل باندې دلته کې د پاسه داسې کچي کچي شان یختې داسې کچي کچي شان یختې په دې خولې په دې ټاپ باندې. نو دې کچي کچي یختو ته مایکرو یو یختې دي کچي کچي، دې ته موږ وایو مایکرو ویلای، مایکرو ویلای دې ته وایو. بیا دا مایکرو ویلای په بره لږ غټېږي داسې داسې بیا لږ غټ غټ شان شي داسې. نو دې غټو یختو ته بیا موږ وایو سیلیا، دې ته موږ څه وایو سیلیا. نو دا زموږ سره شو کمپلیټ د یو ټیسټ برډ سټرکچر. ګوره ژبه ده، په ژبه کې پیپیلای ده، په پیپیلای کې لوړ ژور علاقې ده، په پیپیلای کې موږ سره ټیسټ برډز دي، او په یو ټیسټ برډ ما دا په ډیټیل اخیستی دی دا ټیسټ برډ دی. نو دې ټیسټ برډ کې زما سره دنده 3 قسمه خولې مترس دي. ټیسټ سیل خو دغه سیل دی کوم چې تاله ټیسټ بله معلوموي، بیا پکې بیسل سیل دی او بل پکې سپورټینګ سیل دی. اوس ګورئ کله چې موږ خوراک وکړو لکه فرض کړه دا زموږ خولې د خوراک دا کلیر دا خوراک دی، دا خوراک به اوله په سلیوه کې په لاړو کې حل کېږي، نو هله به ګورې تا ته خو د هغې بیا ذایقې پته لګي. چې کله خوراک په سلیوه کې حل شو دا راغی زموږ سره دې سیلې له راغی. چېرته راغی؟ سیلې له خوراک راغی. سیلې دغه مالیکول ویړو چېرته دې مایکروویلای له مایکروویلای له راغله. د مایکروویلای نه دغه سیګنل دغه د کوم ذایقه چې ده دغه شی دې ته ورکړم دې ټیسټ سیل له ورکړم. چاله ټیسټ سیل له. نو اوس ګورئ دلته کې دا اخري کې چې کوم ټیسټ سیل دی د دې ځای نه زموږ سره وتی دی یو نرو اوس تاسو پېژنئ ځکه چې موږ د نرو په باره کې خبره کړله. نو دلته کې زموږ سره د دې خولې نه لاندې هلته یو کنیکټیو ټیشو ده، دا زموږ سره یو کنیکټیو ټیشو دی. نو چې دا کنیکټیو ټیشو دی نو دلته کې زموږ سره یو کامن نرو تللی. نو دا چې د دې ټیسټ برډ نه دا کوم نرو راوتی دی د دا میسج چاله ورکړو دغه د دې ذایقو ده دا یې ورکړو دې کامن نرو له. او په دې کامن نرو کې دا میسج روان دی د دې ذایقې ده. چېرته لاړ؟ برین ته لاړ. نو په برین کې بیا تا ته پته ولګي چې دا کم قسم ذایقې والا خوراک وه. به تا ته بیا پته دا خوږه وه، ترخه وه، تروه وه یا خوږه وه، چې څه قسم ذایقه به تا ته پته ولګي. بیا ورته وګورئ مخکې خو دا موږ دوباره خبرې کړلې، اوس دې د ټیسټ برډ ته بیا وګورئ دا زموږ سره پیپیلای ده، په پیپیلای کې ټیسټ برډز دي، په ټیسټ برډز کې زموږ سره بیا سیلز دي. دا ما یو ټیسټ برډ راغیستی دی، په دې ټیسټ برډز کې بیا زموږ سره ټیسټ سیل دي که نه، دا پکې دا تور ټیسټ سیل دي، دا پکې سپورټینګ سیل بیسل سیل دی، دا پکې سپورټینګ سیل دی. دوی چې څه کارونه ما تاسو ته ویل. بیا دا زموږ سره چې کوم ټیسټ سیل په دې سره باندې کچي کچي یختو شان سټرکچر دی هغه ته موږ مایکروویلای مایکروویلای د پاسه بیا لږ غټ غټ یختې هغه ته موږ سیل یې وایو. خوراک چې کله خولې ته راغی هغه خوراک زموږ سره د سیل سره میلاو شو، د سیل نه بیا دغه خوراک روان دی مایکروویلای ته، مایکروویلای نه بیا زموږ سره ټیسټ سیل ته راوځي. د ټیسټ سیل نه بیا اخر کې دلته کې یو نرو راوځي، هغه نرو بیا د کامن نرو سره میلاوي، یو کامن نرو هغه میسج یوسي برین ته. نو په برین کې بیا پته لګي چې دا څه قسم ذایقې والا خوراک دی. زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شئ. انشاءالله بیا په نوي ټاپک کې ملاقات کوو. تھینک یو، الله حافظ.